بخدا يا مسلمانة تاخو سلاميلي راشي غطاو ديجي بس موسو طالي لقولي دي ما ولاتي وين بدينا خروز قارو روشتنا خو زمانة بارنا لددا بارا ويما سلاميلي لا باكار صور كري خوز ليه ولا ندي ور كري دونا علي دي لقل اتشتي خوز مرلم نجيليشي جيبا سموساني بيزتكي ومغازيا نتي ارغليشي لبدي داسي كاروكا جيبا فرح ورشا او ببرت لسا موسو دا طالغون وغا ايوري ما وای پرویز تلی مشی وای شمشه تا خوری پخیره لی پخیره ای لی خزشی خواره مشی خواره مشی هم سنگه بستاسو دواگانی اکم خواتی لی بی وای سبرتا ویما ویما خواست بیرم ایوانتو که با پینز مروز را نپیل شو وی شمشه تا خوری تا تما وی او سنی زامن دق شانتی دی خو چه مو پلاور وادو کی کنا نو پا دوی مغز دق پلی خزی شی توم دق سی خی وی بیا کرا دیر پیدا اسکو سبق پیدی یا می مندر سیتا لیگلی بی نرم می دار بستنی دا وی شمشه تا خوری بس اللہ دی خپل سوا بو کز پخپل داسی سروالی بروالی گرزم خو سو کمنو او ایم چه تنوالی نا خاون می دق شانتی با نشورا وولیدو او زو داشت تک پک خانانو کرا کار کوما وی اللہ دا نشورا میراد کی خست خست علاکار و زوانان دی نشو خوالنو ای پروینو خود از رو دا خودو کنن و ما بتا تا از خودو خود سو کمنو وی بس بی خیرات دا سی دکان دا لگا باری زبا نو ولی کور که دون سکنو بیم یو خو بی خوابن دینا قبل از گوڑا شاندی رو مای داولو با دانتر راوالم کنه ما خام لولو نشتا خزا اللہ دی خپل سوو کزا ز سر تو را مشی اللہ ری ربا دروازی نساتا یا اللہ دا سی زامن چالم ورمکی لگر شمشا تیلا چی ورکلی دو سو گورا اٹو بڑ پس پخ پل گرزی ده تره اس خیال دی اسلامی تا اوی تا سر زما غم خادی ختم ختم که کنا زمانا کل خوبری اجت راشی کنا یارا مالا خو دا کمی روزی نا چی ما دا واده کری دی کنا ما دا خپل خزا پا انگل کیونی لی دا خودا کوتی پا یو گوٹ کناستی یارا مالا خو دو گورا تا خو میزوی را غی زخرا باوا خو میناستی رازا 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 تو را دوکل رازا بابا سلام علیکم و علیکم السلام ام دا خوده مسلمان پا یو سارا تو ویا لس بجی او تما پا سیدار لیو سکولا بابا میز رو شده نما میز رو شده لی ولی ادو یادی رو شوی میاستی پیسی را نه راشا خوتاو دیگی نو دا خوده مسلمان دونه خوبا دیو تاویلو چه پا تیرا شوی میاش که می پلار چینچی نرا چلولی دا تیلو دا وجی تیل گان شو بابا غری را غصانه که چه خبر نمونی راشا خوتاو دیگی ویا چه خبر نمونی دست کارو که زویه کنه نمور دیو پسی بوزا دیس را سیم دونه جه برا یارا بابا تا خوما تا دیر صادق کاری ولی زویه صادق بابا تا میامون یاری که ویتش ویا تو دینجا با میامون یاری بیسا خدای ظالمانا دا مون رسو کریگی اوستا پیدا دا خپی لیس مات کمن دا خدای ظالمان زمان سیب دا بادوری قسی وارا پا خواه ما پاس مارو کی پیزوانو نا چود پاسا زای مور سرده کینا پاسا پاسا نبرا دین چی و نبرا سادین چی دقا دا مور خواه سرده کینا یارا مارا خو
سو کمنو پکم طرف لارسم اورګه کنا چې توتی ته فورینګ کو کنا توتی د حکم بلارا چې دغه په روزګار پسې وزو زخه ده لمبره په کولوري بلارا به سرګه پښه پیلګو خیرنه اوچت کده موبایل کنا چې دا را تچارم السلام علیکم و علیکم السلام مړه ده خدای مسلمان نیمه ګنټه مې چې زو روتي مستا پته نه لګی یار مړه قرا قرا زو خدای ته ولاړم کننو دا خبره پیدا ده خدای مسلمان ګوره پاک څو توا چو پاک پس کاکه پوکي مې ګور ما سره نه ګرځي ها بانګ مړه ويم تاسو ته سوټ غم دی ويم تاسو کار دی کنه چې بابا مې موټر سایکل جنگول دی وا وا یار دې موټر سایکل جنگول دی ولې ته کب کړې سو نو ده خدای مسلمانه دقل ته خو ته بی وقوب انسان یې کنه ویم زمین د مشرانو غمتل لیکل چې وی بخت د چا کمی وخوري نو د اوغ د پاسه سړی سپي وخوري مړه خوره خور استاذ ته متلونه کې ویمې سپینه دې خوړلې بس پورې خبرې پرېږده چې سر ته خیر شوي نو دا غټه خبره ده دا جګول د پړي د ځان نارسوه خر وره نه بیا چېرته غلې حملې نسو او که نه بس درغلم بس صحیح ده ټیک ده ځه راځه اس یاره بیا نس خرابې ده خدای مسلمانه سار وختي دي نو چې سار وختي کې بچا نظر ولګي نو بیا غونډه روز زمين خرابې ويم د قرا خور د برکته مې غټې غټې موبایل ولې دي مخ پکې ښکاري ورزما چې بیا به کوم اغلې سم خون بوټي من د چا به چې واده کوه هېره خو د دې ښځې نه پاسه بله ښځه کوم بیا م واده کوم چې پته دې ما دې ښځې ته ولګي هېره توکي ګوره خو ته به کله راځې خو لرې بېخو بنیادو باسه د پاسه دې غرمه کړو پته ترې نه لګي ځاغه دې را روان دي شابکه نه یاره السلام علیکم وعلیکم السلام د خدای مسلمان سره د اجنه نیم راغلی لا د عمرې نه مړه بس ته همداسې پیسې هوټل ته روانې اوس غلاګانو پسې به چرته ګرځو نو اوس چرته ځو نو د خدای مسلمانه ویم چا کلي کې راباندې چا خرم تاڼې ته نه بوځو او زه له 200 روپۍ در کوم او ته پې خپې دا اوس وګورې ویم 200 روپۍ راکې سلکونه نه راکې چې خبرې م راته کې راشه خو ته ودېږي د خدای مسلمانه خو دا کار دې خوښ نه وي نو ځان لغم وکړه وروره ویم داسې کار دی که نه بېروزګاري ده روزګار نه میلاویږي ګینې تا سره کب نه غیر کغلاګانو لتلو څنګه روزګار نه میلاویږي د خدای مسلمانه زه چې بره چارسدي نه ګاډي کې کېناسم د پېښوره پورې به مې شپږ جیبه والو دا کب دی څنګه کب دی ویمې داسې کار دی که نه چې ته خلکو نه جیبونه وې نو اوس هم وخه که نه نو د خدای مسلمانه دقل ته خو ته بې وقوب انسان یې که نه 2022 شروع شوي دي خدای شته خلک دونه هوښیار شوي دي که نه چې څه خدای نه شتري او کنه دا خبره خو ته راچې عجیب اوس لاس ورکته که چې لاس دې کټې خو نه او کنه ویمې طریقه راته ښایا ویم پیسې نشته زه چې زو شابانه ته راځه مړه الله به خیر کړي راځه نه بس راځه خیر وچی دې غواړه چې د خدای مسلمان چرته کې رواني لاګان نو خدای دې بي خو بنیادو به سره دې نه غلاشته موټر سایکل دې ما ته په دې موټر سایکل دې ورخي جا څه تا ګوري شابا شتاو نه کنه زما شنا خدای کار نشته خدای دې بي خو بنیادو به سره په کار نه دا پر کار دا چې پولیس ما چې پولیس ما وګان مېونی ملي بیا به څه کوم زیر زمواري مې رټول کړی زمواري زما دونه تعلقات د خدای مسلمان ډرامو کې کار کوم پولیس ته صرف زمان نومره پیډی بری کار ناسی تو ګوره را روانې توار له منډ مقابله ده دوا کوه چې ان شاء الله وګټي ان شاء الله ګټي به نیکا زما په خیال جوړ دا دی موټر سره کله ښه پس سم مشغول دی پرې ده تا وې تا وې مړه غو ګوري کنه ته شاته کوشه کوشه خاو ګوره خاو ګوره خاو ما شاء الله ډیر خولې حواله ډیر خولې حواله کی بی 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 کو دې دې پیخو بنیاد وبا سره کا ولې دی وانه ما تا ته ما دې ټیر کې وو ګوره مړه ما وکړه ته چې شاته حواله کی کنه یاره مړه خو چې دا خو نه وامه کنه ډیر غلط کار کړی کو ها شو دې وانه ما رخیج رخیج ها هله هل کان څه کینې کا الا دا خو موټر سایکل لوان کو ارو نسا زکنا زا نشتا کی گینو سو وسر اوکم الو الو را الا ایو ما
څنګه لګه پته ولګیدا نه که اس پته ونه لګیدا په لک سات کې رانه غیب شوم د پیریانه د ذاته چې دا ستاده وس کار نه دا د دې آرو کار دی آرو ټول عمر مې باندې غوخه خوړلې دا او اډو کې او پستې ته به نه ګوري او خورې به ښه راځه خدایا پاکا ویم دا ګونه مې ماپ کې نو بیا به غلاګانې نه کوم زمانه توبې وین سپی نه دي نو پوره زمری دی خدای شته خو مې پرېږدي په دې زما یالله دا ګونه مې ماپ کې بیا به قرآن خور سره غلاګانې نه کوم ما ته خدا پته نه وه ما خو صرف پیسې شمارلې چې دا سختې پکې شته خدای دې خیر کړي ما ته خو دا کور لاره نه ده معلومه بس په دې سیټ به زما کپڑا لے لے کپڑا لے لے مزے دار دا کپڑا لے لے شلوار دا کمیز دا کپڑا لے لے سگنل لگا دی کہ تو جاسی ایتھے کپڑا لے لے یہ کڑے ہمارے ساتھ دے کپڑا موجود ہے مزے دار دا کپڑا اب میرے کو جانا چاہیے بری ٹوپ ہے آج بری ٹوپ ہے کتنے بھاری ہو گئے سگریٹ کے بعد کانتی جاسی ہوتی اوئے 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 پیشاب آ گیا تو کتنے جاسی لوگ تو نہیں ہے یہی جگہ ٹھیک ہے یہ تھی پیشاب کراؤں گا پھر چلاواں گا کوئی تھی دیکھے نہیں اوئے ہوئے ہوئے اوئے وی بی بی دا سمر گرمی دا پکی دا بین دا سری مالا بی ویمزان تلیم او سراتا دا خپل وزن پتاو لگی دا چیزا ما سمر وزن دی او گورا سونا زور ور کرن قراقور استازی او رگا پتی گا دا غلا دا پاسا غلا کوم دی سم ناستی دا سم نه کپنی دی خوسیلی ایو دی ما اوی اوی اوس مې سم کپنی را واری ها دا سم علی میگی چې سوت کپنی دی زکه چې وزن ډیر دروند دی اوس په پته لګي وای وای اخه بانک یو کمیسه نه پری وته یا الله خیر پکې واچي وای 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 تاسو زمانه خو دا کمیس ته به خو چاره کاګو خو زمړه مغازیه منډه ډیر والی د خدای مسلمانه یو دغه نه خطا دی ځان کو تر سوا وي يا زوم دي پم تر جوبوس کما وي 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 دې کپلو خو ظالم وزن دی یاره زرکه د خدای مسلمان سم جل وخلی یاره ولی څه چللی وې څه چللی نو د خدای مسلمان زمو بس کم کنه صبر وکړه چې زوس کما داسې جلوالی چې اوس کما بیا ته اوس کا خشاب اوس کزه ته پم بوه موسکا شابه شابه ته اوس کزه زده ته وامه اوس کا کنه نو مړه کیسه سره پاره کې ده خو دې مسلمانه ایو دې ما بس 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 ساتو اسکا شابا نه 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 بخبره وام تزا اسکا زا بس تزا کنه یار تزا خاجه سیده زا
بانك زما كيلي هلا اوريك ها يرا ورا دغه كيلي تاو خوري تما بس كيلي بانك دغلت مي كيلي خي وكنا درزن كيلي وي مر د خوده مسلمانا رخصه زان زان نخته خودشته خصوص نه خبر مي ما نا اوده خوري نو بیا دل تو بوله را لي هلكا زتا تارام خور خار ما ارام خور رات نخ کاری لي وقبا يرورا قسم ده تخرب قستاره کی رو کلی ما خولی دی بس نه نو داس مکه خولی دا چاو خولی کم دستا کلی راشه راشه چوخن راشه راشه د خو به مسلمانه زما په خپل خو دی یقین نکیږي ته په خپل گو چې دی کی سی دی تا په خله می ده سره یقین شته نه دو دردنه کلی دی رانی والی د خدای ظالم ده دو دردونه به سر می پکی 200 وای درکم خو ته زما ګور زما کاروبار سدو ګور شپ ګورم اوسې ګورم ها ها